अस्सलाम वालेकुम। पन्ननी लेक्चर की बमुंगे इंशाल्लाह द माइक्रो ऑर्गेनिजम्स पैदे वायु या ददी अहमियत बवायु ददी नमख की मुंगे वे जदा माइक्रो ऑर्गेनिज्म पे इंसानानों की पे जनावर की और पवन बुटो की मुख्तलिफ किस्म बीमारियां नी लगई खो नननी लेक्चर की बहुत अहमियत वायु जदा बमुंगे संगा द बीमारियां नो खिलाफ इस्तेमालो यानी ददी पजरी बमुंगा संगा द मुख्तलिफ किस्म बीमारियां ना बचकीगु या ददी पजरी बमुंगा संगा मुख्तलिफ किस्म प्रोडक्ट्स जोड़ो यानी रोटे या ब्रेड या मास्तो दा वगैरह दा बस संगा तैयारो नो दा टूल डिटेल बे इंशाल्लाह पदी लेक्चर के वायु लेक्चर पर तवज्जो सरा और तरखेर पूरे गोरा लुम्बे पैदा या लुम्बे अहमियत द माइक्रो ऑर्गेनिज्म दे प मेडिसिन्स की प दवायानो की उस यो किस्म दवाया नहीं रही था एंटीबायोटिक्स वाई नो दागा एंटीबायोटिक्स दागा दवाया नहीं मुंगा द माइक्रो ऑर्गेनिजम्स पर मदद सारा जोड़ो संगे जोड़ो उस वतवा कीरा मेडिसन विच इज यूज टू किल आर इनहेबिट द ग्रोथ ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स अवल को एंटीबायोटिक उ भेजना ची एंटीबायोटिक वही सता नो एंटीबायोटिक दस दवाई दा चिदा द माइक्रो ऑर्गेनिजम्स द अगी द मड़कुलो यानी किलकुलो द पारा या इनहेबिट द ग्रोथ या द अगी द ग्रोथ द अगी द नशुनुमा उद्रूल द पारा ची अभी या ग्रोथ निश कोली मल्टीप्लाई की गिना नसल या नसीवा की ठीक शो नो द दी द पारा ची कम मेडिसन कम दवाई इस्तेमाली गई था एंटीबायोटिक्स हुई एंटीबायोटिक या एंटीबायोटिक्स दग माइक्रो ऑर्गेनिज्म यानी द एंटीबायोटिक्स कम माइक्रो ऑर्गेनिज्म मड़कई या द अगिया का ग्रोथ द अगिया का नशुनुमा द अगिया का लोएदल अगा उधरी स्टॉप कई न अगा बैक्टीरिया द और फंजाई दादा से माइक्रो ऑर्गेनिज्म्स दी चिदामुन की बीमारियां नहीं लगी खुदा का एंटीबायोटिक्स कम दे सुब की ददी अगा दगा जानदार या मड़की या ददी ग्रोथ स्टॉप की ठीक शो मेनली अगेंस्ट बैक्टीरियल इन्फेक्शंस एंटीबायोटिक्स खास तौर बानी मुंग दचा खिलाफ इस्तेमाल हो द बैक्टीरिया या जमुंग वजूद तची बैक्टीरिया बीमारी लगी आई तब बैक्टीरियल इन्फेक्शन वही न द बैक्टीरियल इन्फेक्शंस या द बैक्टीरिया दवा जिसे कम कम बीमारियां नहीं लगी दली द आगे खिलाफ मुंग द एंटीबायोटिक्स इस्तेमाल हो ठीक शो डू नॉट टारगेट वायरसेस द एंटीबायोटिक्स द वायरस खिलाफ कार न कई कता तो यो बीमारी द वायरस दवा जी लगे दिली दा औदाई द पार त एंटीबायोटिक्स इस्तेमाल की नो दगा दवाया ने पता असर न की उल्टे दगा ही नुकसान दे ता तब एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस होशी यानी ब्याबास ता वजूद कतो द सही बीमारी द पार कम एंटीबायोटिक इस्तेमाल है नो अगबम पता बानी असर बिया न कई नो दा एंटीबायोटिक्स द वायरस खिलाफ बिल्कुल कार न की दा वायरस तसो नुकसान न रस या वायरस न मड़ गई या वायरस दवाई की बीमारियां नहीं लगी दिली अगर न खे गई ठीक शो बल वर पर डिराइव्ड फ्रॉम बैक्टीरिया आर फंजाई दा एंटीबायोटिक्स दम ग दस न हासिलू दा द बैक्टीरिया न हासिलीगी और द फंजाई न दे न हासिली गोर द माइक्रो ऑर्गेनिज्म न हासिल शी और द माइक्रो ऑर्गेनिज्म खिलाफ इस्तेमाल शी उस आगा कम एंटीबायोटिक्स दी चाह द मुख्तलिफ किस्म बीमारियां न पर इस्तेमाल ही गुनाह के देम सिर्फ पेनिसिलिन एमॉक्सिसिलिन एरिथ्रोमाइसिन एजिथ्रोमाइसिन सिप्रोप्लाक्सिसिन लेवोप्लाक्सिसिन पकुरुन के साथ से कम दवाया नहीं दागी अगर डबो बने उगुरें दा नमूने वापकी खाम खाई कोर किस कम मेडिसिन आ तो इस्तेमाल हुए द बीमारियां न खिलाफ द बीमारियां न खेदो द पर दगा नमूने वापकी खाम खाई तासु चेता चेक के उस आगा कम बीमारियां नहीं ची आगा दी एंटीबायोटिक तरह खकीगी नो नेमोनिया ट्यूबरक्लोसिस या टीबी स्किन इन्फेक्शंस या द सरमनी बीमारियां ने वगैरह वगैरह नो दा दी एंटीबायोटिक तरह खकीगी थ्रोट इन्फेक्शंस द मरे बीमारियां ने मरे ची खराब शी आई किम दगा एंटीबायोटिक्स इस्तेमाल की ठीक शो उस दावा इस्तेमाली संग दा एंटीबायोटिक्स नो यो दे मुंसर ओरली यानी आगा तो ओखरे द गोले पर शक्ल की या मतलब चमच के दवाई वाचे आगा उसके नो दरी पर शक्ल की ओरली दी दवाई बल्दे टॉपिकली टॉपिकली मतलब ते द सरमन द पासा वजूद द पासा ओ लगे लके द मरहम पर शक्ल की इंट्रावेनसली इंट्रावेनसली मतलब परक बानी यानी इंजेक्शन पर या तो रग बांधे इंजेक्शन हुए अब आगे सर चिकम दे आगा एंटीबायोटिक्स ताज वजूद तदन लड़ आगा द आगा बीमारे खिलाफ कारू की बीमारी टिकी दाम यो इम्पोर्टेंट एम सी क्यू दे फर्स्ट एंटीबायोटिक कम यो लुम्बने एंटीबायोटिक ने आगा पेनिसिलिन पेनिसिलिन लुम्बने एंटीबायोटिक जिदा डिस्कवर शो और दस शो डिराइव्ड फ्रॉम पेनिसिलियम दा द पेनिसिलियम ने हासिल करे शो और पेनिसिलियम यो फंजाइड
یعنی ڈومبانی انٹیبیاٹک دا پنجائی نہ حاصل شو او آغا پنجائی پینیسیلیم وا یا آغا فنگس پینیسیلیم وا نیکسٹ اور پسی دے ویکسینز ویکسینز ستوائی دا ویکسینز دا کم کم بیماران خلاف استعمالی کی او دا مونگا استعمالو جسنگشو او پا کم طریقہ مونگا استعمالو نگو را ویکسین ستوائی دیز آر کلڈ آر انیکٹیویٹڈ مایکرو آرگینیزمز دا ویکسین یا مڑشوی یا انیکٹیویٹڈ یعنی دا آغی اغا اثر کمزور کلی شوی انیکٹیویٹ شوی دا انیکٹیویٹڈ یا کلڈ مایکرو آرگینیزمز دی وارا وارا جاندار دی یعنی یا وائرس دی یا بیکٹیریا دی آر دیر پارٹس یا دا آغی اسی دی صحیح دا گورا ویکسین سے توائی ویکسین یا مڑشوی مایکرو آرگینیزمز دی یعنی وائرس یا بیکٹیریا مرکلی شوی دا این ویکسین جوڑ شوی یا آغا انیکٹیویٹ شوی دا ای آغا اثر کمزور شوی چی آغا پتا کی کد دا ای ویکسین استعمال کی چی بیماری در کے اونے لگی ٹھیک شو آر دیر پارٹس یا دا آغا بیکٹیریا یا دا آغا وائرس نا ایسا آغا ستی شوی او دا آغی نا چی کم دا یو ویکسین تیار کلی شوی ٹھیک شو اوس دا دی کار سرے دا دی کلڈ یا انیکٹیویٹڈ مایکرو آرگینیزم یا دا دی آغا پارٹس چی کم دی دا آغی کار سرے ایکٹیویٹ ایمیون سسٹم دغه ویکسین چې ستا وجود ته کله دننه لړ شي نو دا زموږ چې کوم ایمیون سیستم دی هغه اکټیویټ کی هغه راویخ کی ایمیون سیستم څه ته وایي دا هغه نظام دی چې د دې نظام په ذریعه مونږ الله پاک د مختلف قسم بیماریانو نه بچ کی دا زموږ په دې وجود کې الله پاک یو نظام جوړ کړی دی د دې کار سره یعنی د ایمیون سیستم د اکټیویټ کیدل راویخیدل رابیدارېدل د دې مطلب سره یعنی دې بس جوړ کی انټی باډیز زمون ایمیون سسٹم اینٹی باڈیز جوړ کی چې کله زمون وجود ته ویکسین ور داخل شي اینٹی باڈیز یو خاص قسم پروټینز دي چې بیا دا د اغه جاندار خلاف بیا دا مزاحمت کی اغه جاندار بیا مړ کی نګور موږ مخ کې لیکلی دي وین ایکچوال مایکرو ارګانیزمز یعنی انټر د تما صرف شارټ سنټینس نکلی چې کله اصل مایکرو ارګانیزم دا ویکسین خو مړ شوی یا انیکټیویټډ مایکرو ارګانیزم وکنا نو دا سو کی زمونږ ایمیون سسٹم چې کوم دې اکټیویټ کی راویخ کی انټی باډیز جوړ کی نو چې کله دا غینه بعد ستا وجود ته اصل مایکرو ارګانیزمز ور داخل شي هغه خو ستا بیمار وجود کی بیماری لګي نو د دې بیماری ته تا نه لګي ځکه د مخ کې نستا په وجود کې انټی باډیز جوړ شوی دي دغه مایکرو ارګانیزمز خلاف دغه جاندار خلاف نو دغه جاندار دغه انټی باډیز سو کی دغه کل کی مړې کی نو تا ته بیا بیماری نه لګي ٹھیک شو لګوره آسان مثال پولیو بیماری ده دا ولی وړو ته مخ کې نه د پولیو دا ویکسین کیه کترې وته کی په خله کې ولله د پولیو اساس کی د دې لپاره دغه ویکسین دی د پولیو د اساس کی دا ویکسین دی نو دا د ماشوم په جسم کې انټی باډیز جوړ کی نو کو په اکاغه بیا وجود ته بیا غا د پولیو غ وایرس ور داخل شو نو دیبا د مخ کې نه د وجود به انټی باډیز جوړ کړي نو هغه وایرس به مړ کی نه ته د پولیو غ بیماری ونه لګي ٹھیک ہے نو پدی طریقے دا ویکسین استعمالی پولیو میزلز شرے ہیپاٹائٹس یرکان زیڑی مختلف قسم دا زیڑی قسمونا فلو زکام ٹیٹنس وغیرہ دا ٹول بیماریانی دا دا ویکسینز پا ذریعہ خیکی گی ٹھیک شو دی دا پارا ویکسینز استعمالی گی اس دا ویکسین بس زمون جسم تزی سنگا لکه سنگا دلتا مونگا ہوئی انٹی بیوٹکس مونگا پا دریو طریقو بانے استعمال کر نو دا ویکسین سی کم دی یا دا خلی کے دا ساس کی پا ذریعہ یا په غوږ کې د ساس کې په ذریعه یا په پوزه کې سپرې په ذریعه لکه زکام لپاره مختلف قسمه سپرې استعمالیږي ٹھیک ده د دینه علاوه په مسلز کې یعنی دلته مسلز کې په غوږ کې ستن اوالی شي پر سرمنه کې ستن اوالی شي ٹھیک ده نو په دې طریقه باندې دا ویکسینز هغه زموږ وجود ته داخلږي یا په دې طریقه باندې استعمالیږي او دا ویکسینز د کوم جاندارو خلاف کار کوي نو دلته موږ وایو چې د وایرس او بکټیریا خلاف دا کار کوي ٹھیک شو دا وائرس او بیکٹیریا نه جوړی گیمو او دا غی خلاف استعمالی گیمو پوه شو تر دې پورې نیکسٹ ور پسی دی ایگریکلچر په زراعت کې د مایکرو ارګانیزم اهمیت څه دی نګورا سویل فرټیلیټی د زمکی زرخیزی پای کې د دې مایکرو ارګانیزم یو اهم کردار دی لګور دینه مخ کې مونږه ډیکمپوزر سٹاپ کوي پای کې مونږه خپل ډیټیل سره وی چې دا مایکرو ارګانیزمز کې ډیکمپوزر همشته لکه بکټیریا پنجای دا ډیکمپوزرز دي نو دی چې کوم ډډ پلانټس دي ډډ ارګانیک میټر دي ډډ انیملز دي هغه ډیکمپوز کی هغه زری زری کی خوره کی او هغه د زمکه زرخیزی راولي ځکه په دې کې نیوټریئنټس دي یا پر اس کو مونږه یو ځکه خزل ډیران جمع کو راي باندې چې سټایم
تیر شنو هغه ډیکمپوز چې د دې ډیکمپوزرز په ذریعہ د دې مایکرو ارګانیزم په ذریعہ نو هغه به تورې سره بیا مونږه استعمالو شو پټو ته واچو پټو کې سره خوره کو د زرخیستیا لپاره نو سویل فرټیلیټی دا دی یو اهم کردار دی نه علاوه س مایکرو ارګانیزم داسې دی لکه رایزوبیم رایزوبیم یو بکټیریا دی دا د څه قسمه پلانټس دی دای په جوړولو کې اوسیږي او نایټروجن پکسیشن کې نایټروجن په هوا کې چې کم اټماسفیر کې دا نایټروجن گیس دی دا ای پکسیشن کی او امونیا جوړي او امونیا چې کم دی هغه دا ای سر د ازمکه زرخیزي یا هغه د پلانټ د لپاره ضروری وي ٹھیک ده د دې نه علاوه فود آیټمز دا مایکرو ارګانیزمز په فود آیټمز کې هم استعمالي یا دای لپاره هم دا یو پایدمن چیز دی یا د دې یو بل پیدا فود آیټمز جوړولو کې دا لکه یو پروسس دی یو عمل دی ته وی فرمنټیشن فرمنٹیشن د دې پروسس په ذریعہ مختلف قسمه فوډ آیټمز هغه جوړیږي څنګه جوړیږي لګوره ډف دی ډف چې کله دا اوړه واغ غلی شي هغه غلی اوړه آیته ډف وي کنه او دا که خیال لیکلی دا اوړه چې واغ غلی شي دیوان لیک ټایم تیر شي نو دا سه رو پړسي او د دې نه چې بیا ته کم روټه یا کم بریډ جوړې نو هغه سافټ یو داسي والیوم یې سی وای ٹھیک شو نو دا د کاربن ډای اکسایډ د وجې دا اوړه دا رو پړسيږي دینه کاربن ډای اکسایډ بهر راوځي نو دې سره سره دا اوړه رو پړسي نو چې کوم دا اغلی اوړه دي د دینه بریډ جوړ شي په بیکری کې مختلف قسمه بریډ ډبل روټه وغیرہ جوړیږي نو آی کې ییست استعمال شي ییست یو پنجای دا یو مایکرو ارګانیزم دی نو دا په دې کې کوم دی د بریډ جوړولو کې دا یو اهم کردار ادا کوي بل ورپسې دی یوګرت یوګرت ماسته چې کوم دی ماسته ماسته څنګه جوړیږي چې کوم ملک دی په دې پایو کې یو قسم له شوګر دی ایتوی لیکټوز لیکټوز نو دا د دې لیکټوز پرمنټیشنو کې ستې پرمنټ کې لیکټیک اسید تا لیکټیک اسید په دې کې کم یو مایکرو ارګانیزم خپل کردار ادا کی لیکټیک اسید بکټیریا دا څه خاص قسم بکټیریا دی لیکټیک اسید بکټیریا نو دا بکټیریا سو کې دا لیکټوز د دې پرمنټیشنو کې لیکټیک اسید تا لیکټیک اسید او هغه پایونه ملک نه یوګرت یعنی ماستو جوړ شي د دې نه علاوه چیز یعنی پنیر وغیرہ نو دا ټول دی مایکرو ارګانیزم په مدد سره تیاریږي په مختلف قسمه نور بیکری پروډکټس هغه د دې مایکرو ارګانیزم په ذریعہ جوړیږي نو دا زمونږ نننی ټاپک د مایکرو ارګانیزمز د اهمیت او د دې پایدو په اړه کې هغه څنګه مختلف قسمه بیماریان د لپاره استعمالیږي یا نور مختلف قسمه پروډکټس د دې په مدد سره موږ تیارول شو نو امید لرم چې ان شاء الله په ټاپک باندې به 100% پوه شئ که ویډیو دې خوښ شوی لایک کا کمنټ پیو کا او خپل ملګرو سره خامخا شیر کا او که ته زموږ په چینل باندې نه وی او تر اوسه پورې ته زموږ چینل نه سبسکرایب کړی نو چینل سبسکرایب کا او حاکی د غنټیا غ نشان هم پریس کا چې کله هم نوی لیکچرز اپلوډ کیږي نو اول نوټیفیکیشن به تاسو ته راځي. تھینکس فار واچنګ. دلوی الله پامان.